د ضلع کورم په سوغاتو کې کرمیواله مټۍ د ځای کې له وجې زیاته مشهوره ده. دا مټۍ ضلع کورم کې څو لسیزو مخکې ګاشا قرآنی نیکونو پر چنار بازار کې شروع کړې وه چې تر اوسه پورې خلک د ښې ځای کې له وجې ډېره خوښوي. ګاشا قرآنی ته دا اندازه نه وه چې دا مټۍ به د ضلع کورم شناخت جوړېږي. کرمیواله مټۍ پاکستان علاوه بهر ملکونو کې خلک هم ډېره خوښوي. ګاشا قرآنی سره تعلق لرونکي ذاکر لایقت حسین وایي چې زموږ مټۍ خلک بهر ملکونو ته د سوغات په توګه لیږي. کوروبار دای مو نیکونو کولو بیا مو پلور کولو انده مټه به په خوالي اوس مو ته پته ده دا کوروبار د اوس مو کو پر جنور کې اندي د مو څخه مدا مټه اید دي زینا دوبه تا ابو زوبه تا سعودي عرب تا پېښور تا کراچي تا لاهور تا د کی وټ خصوصیات دا ور کې ده چې تقریبا 30 دین یو 25 دین دوه کې دا د کی به هیڅ قسم ته فرق نه رسی کا نور مټه شتو دي مسبه زور کې نورا ډیره به کړې شتو دي پاغوی کی دا مسله ورکی دے ساغا دو روزونه درو روزونه پټه تک خلای نشي اندو واجه دے صاحب زوبې دوبې والا ایمون سی وو ای بل چومټه نشي وړای کا یو ولا لاغ لیاری کی وسخره پیگی. د الکی خلکو ویناوا چې پړه چنار بازار کې په نورو ځایونو کې هم کرمیوالا مټه جوړیږي خو د غاشا مټه په شان ځکه نلری او مونږ یې په ډیرا شوق سره خورو. ګورنه کې هتا ستا خاطر ته ډېر زیات ته مټه یو د کومه کې سپیډ دې ده کړی هټولو نه مشهورا ټولو نه هزه کډورا هغه تقریبا و تلاس ورځې یې خوي هغه خپل ځای کنه بدلوي هغه د مټه دې غشو ټول نه مين مشهورا دې پاله چنور کې په دوی جوړ بهترین سپیډ جوړوي یره دا مو مشمتوب نه بسو د غشو کول ولا مټه ای کجوره مټه ای د کومه کورمی ولا مټه ای ده دا پر سینور کې یک نمبر اوریجنل مټه ای ده دینه هم مټه ای نو په دې کې کې دې دې نه پلو کې دا یک نمبر خاص مټه ای دا شو کول مټه ای پر سینور کې مشهور باندې باندې تاغه باندې ده دکان باندې صدا کومه کورمی مټه ای ده د اختر یا په ودونو کې د دې استعمال ډیر زیاتې دینا علاوه هر اختر نه وړاندې د عید برخه کې خلک خپلو خویندو لونو او رشتہ دارانو ته تخپی په توګه لګیږي.